زیاتره خلک وایي چې زمونږ انګلیسي نه زده کیږي، او دوی رښتیا وایي، ځکه چې د انګلیسي د ښودلو هغه صحیح طریقه چې باید وښودل شي هغه نه ښودل کیږي، ځکه چې د هر چا د ښودل طریقه مختلفه ده. او نن به ستاسو ته هغه صحیح لاره درښایم، او دا وعده کوم دوستانو چې ستاسو به فل بیسک انګلیش نه تر انټرمیر لیول پورې چې کومه انګلیسي ده هغه به ستاسو زده کیږي یوازې په یو څو ورځو کې، چې په دې کې به سپیکنګ، وکابلری، د جملو جوړول، هر څه په دې کې به راځي. او دا به معلومیږي د دې ویډیو کتل نه وروسته چې تاسو دغه ویډیو څومره لایک کوئ. صحیح دی، سو وداؤټ ویسټنګ اینی ټایم لیټس گیټ سٹارټډ. لومړی راځو دوستانو دغه سټرکچر ته چې ټول انګلیسي په دغه سټرکچر باندې وړاند. دوستانو په دې کې یوازې سبجیکټ ته ورک ده او ابجیکټ ده. تاسو باید یوازې دغه درې شیان زده کړئ. د کله چې مو دغه درې شیان زده کړل دوستانو، نو ستاسو بیسیک انګلیسي خو مکمله زده شوه تر انټرمیر لیول پورې. صحیح دی، او دا ډیر اسانه هم دوستانو. لومړی دې کې راځو سبجیکټ. دوستانو سبجیکټ ډیر اسانه ده. اٹ از ا ڈوئر آف این ایکشن. اٹ از ا ڈوئر آف این ایکشن. دې له مطلب دا دی چې سبجیکټ ول کیږي د کار کولو والا. دوستانو صحیح دی، د کار کولو والا څه ول کیږي؟ سبجیکټ ول کیږي. هغه هر څوک، زه، ته، هغه، هغوی، دوی، دا ټول څه ول کیږي؟ سبجیکټ ول کیږي. لږ مثال دغه دوستانو پښتو کې تاسو زه لږ مثال درکوم. زه سکول ته ځم. زه سکول ته ځم ته زه چې دا سبجیکټ ده. دې کې وخت تاسو سبجیکټ ته سوچو کې صحیح دی سبجیکټ کوم ده. نو دلته زه سبجیکټ ده. صحیح دی، مونږ کرکټ کوو. مونږ کرکټ کوو، مونږ دلته سبجیکټ ده. ته فوټبال کوي، ته فوټبال کوي، نو ته دلته چې سبجیکټ شو، نو زه، مونږ، ته، هغه، هغو، دا ټول مونږ سره څه شی سبجیکټ دي. صحیح ده، نو دا څومره آسان دوستان مونږ سبجیکټ وزده کوو. اوس راځو ورب. ورب هم ډېر آسان دوستانو. صحیح ده، ورب ا ورډ ویچ شوز دی اکشن، ایونت، اور سټیټ. هغه لغت چې کوم ښیي، ویچ شوز چې ښیي د اکشن، یو عمل ښیي، ایونت، واقعیا ښیي، اور سټیټ، یا حالات ښیي. لنډ مطلب یې دا دوستانو چې ورب ویل کیږي کار ته، که هغه هر کار وي، خوړل، سیکل، خبرې کول، منډه وهل، هغه کول، دا کول، دی ټول ته ورب ویل کیږي. سره دوستانو نو څومره آسانه ته اوس مثال ته وګورئ. زه سکول ته ځم. زه سکول ته ځم. دا ځم دلته څه شی سو؟ ځم دلته سو ورب مونږ سره. څه شی؟ ورب. نو دلته تلل، تلل مونږ سره ورب دی. بل مثال ته وګورئ. مونږ مڼه خورو. نو خواړه دلته اوس څه شول؟ خواړه مونږ سره ورب سو. دوستانو سیده مخکې مونږ ویل چې مونږ سره زه سبجیکټ و او مونږ هم سبجیکټ و، دلته ځم خورو د مونږ سره ورب سو. نو دوه شیان دلته مونږ وپېژندل. صحیح دی، بل مثال ته وګورئ. ته انګلیسي زده کوې. ته انګلیسي زده کوې. نو زده کوور دلته څه شو؟ مونږ سره ورب سو. دا دواړه شیان مونږ دوستانو زده کړل. یدي نور مثالونه هم درکوم د انګلیسي سره. صحیح ده، انګلیسي به همي پښتو به همي، هغه لږ وروسته وایو. لومړی تاسو پښتو دي ځکه چې دغه ورب څه ته وایي، سبجیکټ څه ته وایي. دغه دواړه شیان دوستانو مونږ زده کړل. صحیح سو. اوس راځو ابجیکټ نه. ابجیکټ دوستانو هغه هم ډېر اسانه دی. ا ورډ اور ا پریز ویچ از افیکټډ بای دی اکشن اف ا ورب. لرن دوستانو، لن دې مطلب دا دی کنه چې اوبجیکټ ول کیږي په کوم شی چې کار کیږي. په کوم شی چې کار کیږي هغه ته ول کیږي اوبجیکټ. لن مثال وګورئ دوستانو. زه انګلیسي تدریس کوم. دا دوه شیان موږ مخکې ویل چې زه سبجیکټ او تدریس کول موږ سره ورب سو. نو زه تدریس کوم، زه څه شی تدریس کوم؟ انګلیسي تدریس کوم. نو ته موږ سره انګلیسي اوبجیکټ سو، په دې انګلیسي باندې کار کیږي. صحیح ده، نو په کوم شی چې کار کیږي هغه ته اوبجیکټ ویل کیږي. لنډ دا سو. نو زه انګلیسي تدریس کوم، انګلیسي موږ سره اوبجیکټ سو. غوا واښه خوري. غوا واښه خوري. غوا موږ سره سبجیکټ و، خوري موږ سره، دا خوړل موږ سره ورب سو، او واښه موږ سره چی سو؟ اوبجیکټ سو. نو دا غوا چې خوري څه شی خوري؟ واښه خوري. په دې واښو باندې کار کیږي. صحیح دی، دا موږ سره اوبجیکټ سو. نو ګورو دوستانو څومره آسانه شو. بل ته وګورئ. ته ریاضي زده کوې. ته ریاضي زده کوې. نو دلته موږ سره ریاضي څه شی دی؟ دا موږ سره اوبجیکټ دی. نو اوس له دې نه بعد راځو دوستانو. دا خو موږ مخکې ویل چې سبجیکټ ول کیږي کار کولو والا ته. د کار کولو والا څه ول کیږي؟ سبجیکټ ول کیږي. ورب ول کیږي کار ته، که هغه هر کار وي، خوړل، سیکل، که هر څه وي. او اوبجیکټ مونږ ول کیږي په کوم شی چې کار کیږي. په کوم چې کار کیږي هغه ته اوبجیکټ ول کیږي. دا درې شیان خو مونږ زده کړل. اوس راځو دا څنګه مونږ مثالو کې حل کوو. سیده د انګلیسي په مثال کې دا مونږ څنګه پیژنو؟ ګورو دنو اوس هم را سانو سو.
ګوریا زه کتاب لولم، که تاسو وګورئ چې زه کتاب لولم دا ماته انګلیسي ته واړوه، دا ډېر اسانه دوستانو. صحیح دی، دا مونږ مخکې وویل چې زه کتاب لولم زه، دې کې سبجیکټ مونږ سره څه شی دی زه، نو زه ته ویل کېږي آی، آی مونږ سره سبجیکټ شو. اوس دینه بعد راځو ورب ته راځو. په دې جمله کې مونږ سره وب کوم یو دی؟ لوستل. دا لوستل مونږ سره چیر دی؟ ورب دی. نو آی ریډ، آی ریډ، زه لولم. څه شی لولم په چی باندې کار کېږي؟ په دغه ابجیکټ باندې، کتاب باندې. نو آی ریډ بوک، دې مطلب دا سو زه کتاب لولم. نو ګورو دوستانو څومره اسانه شو. صحیح ده، بل مثال ته وګورئ. مونږ امونه خورو، مونږ امونه خورو. دلته مونږ سره سبجیکټ څه شی دی؟ مونږ دی. نو مونږ سو وی، دا خو مونږ زه ده. خوړل ته څه ویل کېږي؟ خوړل ته ویل کېږي ایټ. مونږ خورو، وی ایټ، مونږ خورو. څه شی خورو په چی باندې کار کېږي؟ په امو باندې. نو امو څه ویل کېږي؟ د مینګوز، مینګوز ویل کېږي امو ته. نو وی ایټ د مینګوز، مونږ امونه خورو. ګورو دوستانو، یوازې دې سټرکچر زده کول نه تاسو اوس دې کې له زر نه دوه زر نه زیاتې جملې تاسو دې کې جوړولی شئ. صحیح دی، بل مثال ته وګورئ. ته په انګلیسي خبرې کوې، ته په انګلیسي خبرې کوې، دا ماته انګلیسي ته واړوه که تاسو ووایئ. نو ته ځان دې کې لنډ، تاسو اول دې کې سبجیکټ وګورئ، دې کې سبجیکټ کوم یو دی. صحیح دی، نو دا ته پته ولګېږي چې مونږ سره سټرکچر و، سټرکچر کې اول سبجیکټ راځي، بیا ورب راځي، بیا ابجیکټ راځي. نو دلته مونږ سره ته، دا مونږ سره سبجیکټ ده. نو یو لیکم، بیا زده کول ته څه ویل کېږي؟ خبرې کول ته څه ویل کېږي؟ خبرې کول ته ویل کېږي سپیک. نو یو سپیک، ته خبرې کوې. څه خبرې کوې؟ په انګلیسي کې، ان انګلیش. یو سپیک ان انګلیش، ته خبرې کوې په انګلیسي کې، یا ته په انګلیسي خبرې کوې. نو په دې کې مهم پوینټ دا دی چې تاسو باید څه وپېژنې؟ سبجیکټ وپېژنې، ورپسې بیا ورب وپېژنې چې په دې جمله کې مونږ سره ورب کوم یو دی، او ورپسې اخره کې ابجیکټ وپېژنې چې مونږ سره ابجیکټ کوم یو دی. صحیح دی، نور مثالو ته راځو. دوی جامې اخلي، دوی جامې اخلي. نو دلته مونږ سره سبجیکټ دوی ده، دی اخیستل ته ویل کېږي بای، دی بای، دوی اخلي. څه شی اخلي؟ کلاس جامې. دی بای کلاس، دوی جامې اخلي. نو ګوره، دا مونږ انګلیسي ته څنګه واړولو؟ په کومه طریقه دا مونږ انګلیسي ته واړوله؟ صحیح دی، نو دې کې باید تاسو بیسک لغاتونه چې کوم دوستان هغه باید ستاسو زده وي، او هغه ټول بیسک نه تر انټرمیډیټ لیول پورې چې کوم بیسک لغاتونه دي، هغه تاسو ټول زه په دې ویډیو کې درته وایم. صحیح ده، راتلونکي ویډیوګانو کې هغه تاسو ټول زه وایم، او دا یو سورو سیریز دی دوستانو. په دې کې به تاسو ستاسو سپیکنګ، ستاسو وکیبلری، ستاسو د جملو جوړول، دا به تاسو مکمل ډول سره زده شي له بیسک نه تر انټرمیډیټ لیول پورې. صحیح دی، دا ماته سره وعده سوه. صحیح دی، بل راځو. احمد او علي کرکټ کوي، احمد او علي کرکټ کوي. نو احمد او علي دا دواړه مونږ سره سبجیکټ دي، نو دواړه ولیکو چې احمد ان علي. بیا مونږ سره چی دی؟ د کول ته څه ویل کېږي؟ کول ته ویل کېږي پلی، د کرکټ لوبې کول ته پلی ویل کېږي. صحیح ده، نو احمد ان علي پلی، دوی لوبه کوي، احمد او علي لوبه کوي. د څه شي لوبه کوي؟ په چی باندې کار کېږي؟ په کرکټ باندې، کرکټ. احمد ان علي پلی کرکټ، احمد او علي چی کوي؟ کرکټ کوي. صحیح دی، دا ګورو دوستانو څومره اسانه شو. اوس دوستانو، که چیرې تاسو دغه جملې انګلیسي ته واړولې، که چیرې تاسو دغه جملې انګلیسي ته واړولې، نو بیا ماته بیا به تاسو دوستانو تاسو پته لګي چې ستاسو بیسک انګلیسي دوستانو تاسو اوس زده کړه. همدا اوس سټارټنګ نه ستاسو بیسک انګلیسي زده شو، ځکه چې دا دوستانو ډېره غټه خبره ده. که چیرې تاسو دغه جملې انګلیسي ته واړوئ، نو دوستان دا ډېره غټه خبره ده. صحیح دی، چې تاسو دغه مکمل جملې انګلیسي ته واړوئ، خو په کومه طریقه به اړوئ هغه طریقه ما تاسو